ابو هريره تم غريبو ويدلوكي دا وجب دا مسجد النبوي په دروازه کې پروت و يا يا براتو زما په سټ باندې وخپ کې خوده خلق روي کو په ابو هريره باندې د ميرګو دوره راغلي په خاصه په چا باندې ميرګو دوره راتله په سټ په ونه خپ کې خوده ابو هريره وایي زده نوکي دا وجب زده حديث طالب دا حديث پتن زما د نوکي دا وجب د مسجد النبوي په دروازه کې پروت و يا يا صحابي براتو زما په سټ په خپ کې خوده چول پدې د مرګو دوره غري ابو هريره وای دا د مرګو دوره نه و دا نور سنو نور سنو الا جو دا بل نو کې دا وځي زه د مسجد نه وای په دروازه کې پروت یم.